نو دی دا شیطان سر کوزی برای دبیر عجیب مخلوق پیدا کی خدا سے عزتمند معلومی کی ذکر پا ملیکو خدا پا جوڑ نو زمان خوزیات عزتمند نشتا کذا پی بادشاہ شم خسرمند بے عباس آکا ما باند بادشاہ شم قطن حکم نمانا نو دی پوزی تا بے ننوات دا وگنا بے رووات وگنا بے ننوات دا بل زین بروات دا بوی دا خدول درد دی درد دا زمان لارا پا کی جوڑی گی شیطان لکا دا بجلی و دا گس پشانا بزین نواتی دیش نو چی دا خزای کلا فخا وا نو دی سر کی روح شو روش سر وخشو لاسونه وخشو پندو بور وخشو کی ناست دا سه مثالی لکه او دا سره چی راویش دا سه که ملکی و توی سبرو که دی آیات که دیت اشاره دا والا خود پور قول قل انسان من عجر نخپی وخشو بیچی راوی بیدار شد دا سه عمر کیو لکه دا سلوی اختو کالو اغا بانده رو گوٹوالی ندر آغالی روان توشی ہو کر ترینچی ہو کر اسی چین کا ہے ملیکی و توی الحمدللہ ہوا ہے دوی الحمدللہ نایان دانا ہے سڑی یوان توشی و دونکی کنا نو حکم دانا ہے سڑا دوی الحمدللہ دا الحمدللہ والے وی زمانگا علمان وی دق وقت دو تقدر درین احمد دورکی اول دا چی دان توشی پاسان ہو کر کدا بدشی وی مریک استرگی بیرو تیو بیم داره چه انتوشی وقتی شکل روانش تاسو که ششی تا مخامخ دره ده انتوشی مکنو شکل باوی نیست پایمه و خلو و کنگا بیا گفته یو زیکی که در روان پاتی شی بوش درین دا یو انتوشی و دو تا دماغ دا صحت علامه را لیوانی سره یو دو انتوشی نکی دا زکام را که من تا بوی الحمدلله یو خمی انتوشی پاسانه را بیم میں خدا سے اینا بیٹی ٹاک رہا درم دارا چھے دماغ میں روح جوڑ دے و دماغ خدا ٹول بدن بارشاہ دے خیر بھی اکیو سدا بے جنت تلے رہا جنت کی مکرزی دا خوری نوی لی دلی ملیکی بے لی دلی خدا آئی جنس جدو دا دو جدو ندیب باغنو کی گرزی دا خو یا وحشت بے محسوس محسوسا و لکا سڑی چیزان لگر نیا اور از دیونے دنان دے بلاس نو جنت کی خوب نی دبانی دا سی پرکانی را دا تالے والا تالے والا سر یو خشتا جنے دا سر ناستا خودی از دا پختے نا پیدا کرنا ہوا بی بی او زمانگا علمان وی دنیا کی جسم را خشتا خود تیری شوی دی یا اس دی یا تا قیامت پر رات کن کی دی دا غطولو نا ہوا بی بی خشتا عربی کی وہی ہوا ہے خزتا چیزا سرو شن یخکلے مقامات کشیر راغلے دولا سمو مقامات کی واحوا ہوا رقی بی رکت سمری ہی وغادرنی الفسحاد بی بدری نو دیکھو ناری نا دے اوہ جنے و خشتا نو دوارے ورطا لاسکرو لے دادا سڑی خزا چی پخی دا خزا سڑی پخی یا دی زناورو که چی نر آمادا یو بل تمایل کی دا خلقی پا که قده دا خواهش پیدا کرده دا دی تعلیم تا جتنی نسکلو اینا تا نو دا دوار ازام ترانیز دی کولا چی خکولی کی نو ملیکی آره وی نا سبارو که یو کتاب دی دا غینام دی بدای زهور فی احوال العصور او یو کتاب دی دلیل الفالحین شرح ریاض الصالحین اگر یہ کلی کی چھ ملیکین آلے او نکے اللہ تعالی او دا حضور پاک باندے لسکرات درست شریف ہوئے سمرہ سانا نگا دا چھ سمرہ پکی رواجو نیش پک لکا لسکرات دی زنا ہو چکے دا رواد برکت نی چھ سمرہ کم مہاری اگلی باندے معاشرہ کی گئے سڑے خوبا یو وادن رے تک لور باندے اونگالے بے بخون زیل سنگا کے نوچی کم خوبون دا دیر دیر محرون اگدی یا خرسائی دا دیر معاشرہ خراب ہے نو آسان نکاہ دا آدم علیہ السلام با لسکرات درود شریف ہو نو خدے ورطبے ہوئی ویا آدم اسکن انتا وزوجو کل جنہ
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. يا آدم توسيق وتأثر بدا قلالينا يوسيقي بجنتك او گرد فراخ خوره بی اس بابا ندر باندې نشته خدا به یو بوټی تمونی دیږي زمون عالمان وی د آیات د دوه مسلې معلومی کی یو داسې مسله ده چې څلور واړو مذهبو کې شریکه ده یو داسې مسله ده چې د حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب ده اولا مسئله هغه دا ده چې ناوې به خاون کره بوځې کور به د خاون دی او ناوې به په ډولۍ کې وړې په موټر کې موږ سړی به په ډولۍ کې ښځې نه نه بوځې کور په سړي دی ځکه خدای د جنت کور آدم علیه السلام ته منصوب کړ ویا آدم اسکن انت و زوجک الجنه یا آدم ته په جنت کې اوسېږه او تا سره به ناوي نو ناوي د کور په مسله کې د خاون تابع ده خدا دا نشي ویلي چې زه تا سره نه ځم نو ځي به څلور واړو امامانو دا مسله بیا دویمه مسله د حضرت امام ابو حنیفه هغه دا ده که سړي او ښځه کړي په بل وطن کې لکه افغاني دې دلته وکړي یا عربو کې وکړي او ښځینې ورسره دا شرط کړي چې ما به نه بوځي سعودي عربو کې دا قانون دی نو هغه نشي راوستلی هلته دې قاضي طلاق والي دا د دې درې واړو امامانو مسلک دی او د حضرت عمر فاروق له نقل د بخاري شریف دی زمونږ د حضرت امام ابو حنیفه دا مسلک دی که خزی سر شرطی خی هم خاون بی بوزی دی شرط لیتی بار نشتا او زمون دا مسلک دا حضرت علی سنده او آیات تا دا معلومی گی زمون مسلک ویا آدم اسکن انت و زوجو کل جنه و کلا من ها غدا یا آدم اتو پا جنت کی اسی گارد امرو چی نو جنت خدا افغانستان امرو ندینه دا پاکستان امرو جنت کې چې کوم ځای اوسېږي خو تا سره به ستا ښځه یې نو ښځه په کور کې تابع او د وطن کې تابع د نارینه ده انکار نه شي کولی نو آیات به زمونږ مسلک ثابتېږي الحمدلله بړ به اوسېدل په اندازه د شپږ نیمو شلو کالو عمر یې جنت کې ډېر کړی دا ولې اوسی پیدا خو ځمکې نه دی نو زمونږ عالمان وایي چه خدای آدم علیه السلام تا به جنت ټول نظام کړی ځکه دی به دنیا ته کوزیږي دی به دنیا آبادوي دا باغونه سړکونه بنډې نقشې دا ټولې خدای د آدم علیه السلام په دماغ کې اچولی دی وعلم آدم الاسماء کلها د انسان لا دماغ شپږ نه استعمال شوی دی لسه نه یې نه دی استعمال شوی یعنی نیمې نه دی استعمال شوی که پوره استعمال شو دا به ووینه آینده مصنوعات ناشنا ناشنا ما چې سبق وی دا ریډوسي ده په مسالو چې ګرځي دا مې نه پېژندل ترانسیسټر وی داسې شي به چې میډیا به په چیني خبرې به کوي ما وی دا به څنګه شي بیا داسې څیزونه ما به اورېدل چې ریډو به وي نه به پکې لګېدلي او سړی به پکې ښکاري ما ون په بحرین کې ولیدل ما وی اوف دا به شي د ټلویزیون اوس موبایل یې راغلی نه پکې تاري نه پکې بظاهره مطالې خبرې کوه امریکې سره داسې به ووینې چې شکل به م پکې وینې چې چا سره خبرې کوي ملا بادر سره هغه پکې وینې او ممکنه ده چې ناشنا مصنوعات ووینې زما خدای خند چې دومره هجوم رش جوړ شوی دی په دې سړکونو چې څه موده پس په خلک هیلیکاپټرو کې ګرځي.